تور قسمه روش ده ادريك اسمه كم كان يا تور براكسبين تور براكسبين روش زو براك روش خورما حمد چه تور روش خوري ده تاس بين روش روش دي شامه ده شكل زابل كي ويش زو هوتل ده زنده تي سر روش خوري كده ويل جو روش خورم ده بي غلام سخي هوتل ده لاشم غلام سخي هوتل ده چكل ران نوزي فکر كه ولو كي دوكان تران نوزم خدا خير كه ماشاءالله مې نن وای خپل لري دې کول ډرینک یا دې مشروبات دکان خپل پکې چلیږي هر شی پکې شته دي نو خو خوندور روشم دې موږ خوړو نو بیا یو خبره پکې مهمه ده چې ته وی کړي خو خنه به بدلوم تر څه او دا ډېر مهمه خبر ده جو داخل کې دې د ازه حالات هم ګور داخل کې زنانه او زم لري بره او داخل کې هر څه ګور بیا خاص څنګه دې کم زین استفاده کړي دوستانو موږ راغلي یو زابل ولایت مرکز قلات دی دغه تاسو وینئ شاید څوک زابل ته راغلي یا زابل ښار دی په دغه ټول ښار کې تقریبا یو بجه موږ پوښتنه وکړه چې موږ ډوډۍ وخورو کوم هوټل ته لاړ شو دې خواسته چې ګاډی جوبل نه کړي وایي غلام سخي هوټل ته لاړ شي غلام سخي پوښتنه مو چوکي کړې ده یو کوڅه مخکې دوه کوڅې مخکې درېیم دغسې مخکې راتلوراتونکی غلام سخي هوټل به داسې هوټل یې چې صحیح که نه هغه چې راغلو نو تم چا نه پوښتنه وکړې غلام سخي دغه هوټل دی مکه دا ګپ لګی خو خالی دننه را کمال پکې څه دی دی په روش کې مشهور دی روش خو شاید تاسو خوړلی خو روش به هم دننه وګورو راځئ اول لاړ شو دننه دا هغه د توخې هوټل دا د غلام سخي هوټل دی اوبو هغه دی سکول هغه هغه دی څه ورته وایي چاټۍ ورته موږ وایو خوم کره پښتو کې خوم ورته وایي که نه بالکل خوم خوم په شعرونو کې هم زیات راغلی دی که نه ښه دا د غلام سخي هوټل دی ښه یې ورته وګورې یا هغلته یې میرویس نیکه عکس مهمه مسله دا ده چې موږ خو هغه به وخورو ډوډۍ به وخورو دلته تاسو دلته بل شی اورئ پلوانه ښه هم دلته کار کوي څو قسمه روش دی کم کم تور برګ سپین روش تاسو بلانه یې خوړې ده موږ زو دننه استاد څنګه زو ډوډۍ بهر ځای نه نه روړي ډوډۍ هم دلته په همدغه ساحه کې په همدغه دوکان کې ده ورسره سلاد هم دلته جوړیږي سلاد ځای هم دلته دی نانوای یا ډوډۍ پخولو ځای هم دلته دی بل څه وایم نو ټوکې څه شي دي بس خانه هم دغه ته لاړ شه کینه زه دا سره کار لرم چې څنګه چې خسته خسته روشونه په خاطر ورسه هلته ورشه غلام سخي اصلا څوک دی شته دی ژوندی دی کم دی حدا غلام سخي ته څنګه دونه مشهور کته کې خاصیت شه ده کیفیت شه ده الله نو خامه خا په انسان ورو رښه شه او کوم ورو شنو په کوم در کې برابر ور سره ولوم دا ډیر وخت نه پیر کړی څو کال دي کېږي په زابل کې یې وس کار مې کېږي چې دا روش په خه نو دا روش په خو نو زابل د څو کوم راځي غواړي خوراک کې غلام سخي ته راځي خامه دلې راځي ځان راځي نو ته ولې دا دی هوټل دا خورو را سرخیل مې دا ولیدل د کمزورې ده ها کاوه شم دا کوم روش ده دا نس د خلاصي ویدو دا کوم روش ده دګ کوم دا غورمه ده ها دا غورمه ده یعنی غورمه دا روش ده دا روش تور برګو سپین روش کمه دا یو یو راوخه دا د ګور دا وس برګ راځي ها دا تور راځي دا نور دا سن راځي انور خلاصي ویدو سنست کی تور برګ او کوم روش ماچا سینا ماچا سینا خلک لکه سره قیمت ورکه ولی قیمت خود ته غوښه د سمې راوخ ډیر غوښه راوخ واغه ورور بیرته کسرا بس دا کسرا بیرته ټول په دغه کې باسه هغه کله سل په کله ډیر سپې کله په دغه کې باسه دکاندارن دا و هغه دکاندارن د ته لوک شی بیا دا تور کور او نو په دغه باندې ګران ده ته مت شی نه ده د سه وخت راځي چې دکان د هوټل د ډک وی بهر خل منتظر و چې د خلاصي هغه راځي وستن دا وسې لترټې له مخه ورو د خل غوډه د باندې سو د بار نه ځای نه ستار کوم دی بابا به خلاص نه و راو ګرځي ګوره دا هر څه په اخلاص او صداقت کې د خصوصا هوټلیان ورونه هغه چې غواړي خلکو ته ډوډۍ ورکي غواړي خل لاړ شي د پوټلو کې څو خوري یو ځل چې لاړ شي بیا نه ځي وجه چې ده
ستا پیغام د سه خلکو د سه دي چاغي هوټل دی وزر سوګلاش دي ډوډۍ پکې خوري بیا چې مړ کینې نو ورځي الله نو خامہ خایو دغه پکې نو دغه کوم کوم د سه وسې زه دا ډوډۍ په هر ځای ستا هر ځای چې خلک کوم کوم خیر ځای نشته بس الله دې کامیاب ولر کړه واقعا خوند وکم موږ خوړو روش مو خوړو درې قسمه مرو وخت یو هم تور هم برګ هم پکې سپین روشو نو الله دې آباد لره پلاس کې د خوند موږ خو پنځه وخت کې ان شاء الله کنه علاد بوکار روزدار کې برکت دروازه دا لار زنانه و ده دا زنانه ده ها نو دا څه قوی زنانه چې خطلې به نه سي مالک زهره کوم ته مریضان راځي اکثر مریضان خو نو مستوا یې ولا پلاش دا مریضان زاین نه ده خزا سم ده هر څه مشخص به مریضان روش نو غري او دا نه خوشاله کمه بي ده غوړم ډیر مننه مننه چې وخت راکوم بس دا و ده غلام سخی کا کا هوټل تاسو ته مرو خو ده نو که څوک هم زابل ته راځي یو ځل چکر راوهي پر لږ په سختۍ پیدا کېږي لو هم وهی سم نشته خلک پیژني ښه او خلک پیژني راسې روش ورته راخوري هر څه طبیع طبیع دي خدای پامان.